بسم الله الرحمن الرحیم. نننې ټاپک زموږ د بایولوژي چپټر نمبر 2 کې 2.1 چې کوم ټاپک دی بایولوژیکل میتھډز کې اولنی دوه سب ټاپک چې دی ریکګنیشن اف پرابلم اینڈ ابزرویشن په باره کې دي. نو د ټولو نه اول چې دی پرابلم ریکګنیشن ډیر زیات اهم دی. مطلب هغه به تو په یو کوېسچنز باندې چې دی هغه پرابلم آئیډنټیفای کی. مطلب تا نه یو څوک کوېسچن وکي هغه د بایولوژي سره ریلیټډ یا ستا په ذهن کې یو کوېسچن راشي، مثال کې طور پر چې لنګ کینسر د څه د وجې نه کیږي، دا یو کوېسچن دی. بیا هغه کوېسچن په بایولوژیکل میتھډ باندې نور فردر داسې وکړل او هغې سلوشن راوباسل، هغه به انشاءالله فردر مخکې ډسکس کوم. خو فی الحال چې دی پرابلم ریکګنیشن دی. نو پرابلم ریکګنیشن چې دی نو دا کوېسچن فارمولیټ کول هغه به یا به فیزیولوژیکل پروسس به یا به ایکولوژیکل ریلیشنشپ به یا به جینیټیک میکانیزم، دا ټول د بایولوژي سره ریلیټډ کوېسچنز چې راځي هغه به دې ټایپس کې داسې قسمه مسله ایشوز اډریس کول، نو هغه به د بایولوژي سره ریلیټډ وي، بایولوژیکل کوېسچنز به. بیا د هغې نه پس چې د یو څو سټیپس ما دلته تاسو ته د فارمولیټینګ د بایولوژیکل کوېسچنز داسې ښودي دي چې اول خو پرابلم ته آئیډنټیفای کو. صحیح شو چې مطلب داسې ما مثال ورکړی دی چې what are the risk factor for lung cancer یا how does the concentration of a specific enzyme affect the rate of a biological reaction in a plant cell. دا یو دوه کوېسچنز چې دی بایولوژیکل کوېسچنز دي. کوېسچن یا مسله ته آئیډنټیفای کو، د هغې نه پس به انفارمیشن ګدر کې آرټیکلز به ګوري، ریسرچ پیپرز به ګوري، بکس به سټډي کې. بیا به ویریبل تو کنسیډر کې د هغې دپاره. ویریبل زموږ سره دوه قسم دي، یو انډیپینډنټ ویریبل دی، بل ډیپینډنټ ویریبل دی. نو انډیپینډنټ ویریبل چې دی که نه داسې یو فیکټر یا داسې کنډیشن چې هغه ریسرچر چې دی هغه مینیپولیټ کوي یا چینج کوي چې هغه ریزلټ افیکټس کوي که نه کوي. ډیپینډنټ ویریبل چې دی هغه څه کوي په کازز باندې یا په انپوټ چې دی هغه سټډي کول چې تو له څه ورکې. او ډیپینډنټ ویریبل چې دی هغه به افیکټس ګوري، آوټپوټ به ګوري چې تا کوم انډیپینډنټ ویریبلز تا ورته ورکړي دي هغه څه اثر شته، څه آوټپوټ راکوي که نه درکوي. کنټرول ویریبل چې دی هغه به ستا سره کنټرول وي، مطلب چې نو ریلیشنشپ بټوین انډیپینډنټ اینډ ډیپینډنټ، خو صرف هغه ستا لپاره کنټرول دی چې دا زموږ سره نارمل وی دی. بل فارمولیټینګ د کوېسچنز چې دی هغه به د 5 W's and the 1 H چې دی په دې پریم باندې بله شي کوېسچن داسې جنریټ کیږي. لکه اوس داسې اولنی دی how، نو ما وی 5 W's مطلب what are the risk factor, what, where, when, why, how and why. These are the 5 W's and 1 how. So these are some questions related terms چې دا به ته په دې باندې تو کوېسچن چې دی هغه جوړولی شي او هغه پرابلم ته پرې رسېدی شي. بیا د دې نه پس دی ابزرویشن. نو ابزرویشن چې دی هغه ریفرز کوي یو سیسټمیټیک پروسس چې هغه انفارمیشن راټولوي او نیچرل ورډز ته چې دی صحیح د 5 سینسز استعمال چې دی تو هغه وکړي. مثال کې طور پر د سایټ، د ساوند، ټچ، سمیل اینډ ټیسټ، په دې کې دا ټول چې دی سینسز استعمال کې او داسې یو ښه طریقه باندې تو یو انفارمیشن ګیدر کې. نو closely examining and record details about living organism, their behavior and their environment. او دا هغې observation نه تو یو داسې ډیټیلز راواخلې وګورې، هغه ستا دی observation او هغه په دې 5 سینسز باندې کېږي. اوس observation چې دوه قسمه دي، یو ته وایي qualitative observation بل دی quantitative observation. اوس qualitative observation چې دی هغه داسې observations دي چې هغه مونږ څه کوو شمارلی نه شمارلی کېږي. لکه مثال کې طور پر کلر شو، ټیکسچر شو یا موومنټ شو د پلانټ یا د انیملز، دا qualitative observation دي. کوالټي په دې کې پته لګي. کوانټیټیټیو کې مونږ نومریکل ډیټا اخلو، لکه مطلب سایز شو، ویټ شو،
population density of an organism. داسې قسمه دا کوانټیټیټي او کوالټیټیو کې دا فرق دی چې په یو کې به مونږ کوالټي مطلب بیهیویرز به ګورو فیچرز به ګورو په بل کې به مونږ نومیریکل ډیټا اخلو. نو اگزامپل چې دی داسې د کوالټیټیو او د کوانټیټیټیو ابزرویشن دا دی چې freezing point of water چې دی هغه کولډر دی یخ دی دین boiling point. نو دلته یخ او ګرم چې دی سره کوالټي متخی کوالټیټیو ابزرویشن دی. Quantitative observation به د دې څه چې the freezing point of water 0 degree C and the boiling point is 100 degree C. The water freezing point 0 degree C نو 0 نمبر دی زموږ سره په 0 باندې water واوره کیږي او په 100 باندې بویل کیږي. نو دا quantitative data شو زموږ سره. بیا leaf surface is smooth and waxy دا چې smooth and waxy qualitative data ده او leaf has a surface area of 12 square centimeter. د 12 square centimeter چې دا د leaf surface area نو 12 چې دا زموږ سره numerical data ده دا quantitative observation شو. اوس best practice for the observation به صحیح تاسو سره دا یو څلور پنځه ټیپس به یاد ساتئ چې تاسو کله هم observation کوئ. اوله خبره دا ده چې ټول senses به استعمالوئ all your senses to gather information. خپل ټول 5 senses به استعمالي او information به اخلي. Take detailed notes and make sketches. Detailed notes به چې دی هغه اخلي یا به سکیچ وباسي داسې شیپ ډرا کوي به چې داسې قسمه وي. Use appropriate tools and equipment. ښه قسمه appropriate tools او equipment به استعمالي مطلب مایکروسکوپ استعمالي که تو مایکرو ارګانیزم سټډي کې یا که تو میجرمنټس اخلي نو د وړوکي سیز دپاره به تو سکرو ګیج استعمالي یا ورنیر کلیپر او که غټ میجرمنټس تو اخلي د هغې دپاره میجرینګ ټیپ استعمالیږي. repeat observations over time to identify pattern and change. او دغه observation به تو over time سره identify کی او pattern او changes به هغه ګوري independent variable او dependent variable. Maintain objective and avoid making assumptions. خپل objective چې دی هغه به maintain ساتي او نور قسمه assumption چې دی هغه به avoid کی. Now let's practice. Now you have to comment one of your questions that you can observe. داسې یو کوېسچن چې دی هغه په خپل ځان د ځان چې دی هغه جنریټ کړئ په کمنټس کې ولیکئ او لینک یې زموږ د ګروپ چې دی هغه لینک دی هغه ګروپ جوین کړئ په هغې کې هر قسمه کوېسچن تاسو کولی شئ هغه به انشاءالله په هغه ګروپ کې ډسکس کوو. Thanks for watching. Keep in touch with us.